hun ki tektan talap na man salamuna granus da ka un kupdi hile si chol ro khramat au de sa jama mo parten mugal tasi raglo au simayizi au sunati jami mo wo pyajan de le da chi pa simayizo au sunati jamu ki kum kum daulun ratla au pam de tartib sara pde daulun ki mo cum cum dovluna vol vostlu au pe de dovlunu ki da jame la cum tucranu tsakha ya la cum warino sizun no tarunu tsakha joridali putsa shakl sara joridali didi jamo dilah kulala parai khalku ts karuna kawlu pde haklamu pura bas wakar kawlai se tere video gore o khpal brandizuna nazariyat peshnahadat aw amda si swaluna la muksar po منټونو کې شریک کړئ نن راځو او په یو بل ډول لا جامو څخه سیتي جامو په برخه کې راځي په دې باندې خبرې کوو هغه څه دي هغه د خولې او څادر ډولونه دي خولې خو تاسو پیژنې سي خولې په سر باندې ښودل کېږي او به لا بیلې دي او همداسي څادر یعنی دغه ټیکري ته ویل کېږي دا کوم کوم ډولونه لري څه ډول دي او په کومو برخو کې په کومو ولایتونو کې له دې نه کار اخیستل کېږي یو ځای به سره زده کړو او به یې لولو په لومړي سر کې راځو او پر څه باندې خبرې کوو پر دې خبرې کوو چې له تاسې نه یوه پوښتنه کوو تاسې څو ډوله خولۍ پیژنئ او د کوم ډول خولۍ تاسې سره همدا اوس شته دا ځکه وایم چې ښایي ډیری هلکان یعنی انجونې ډېرې کمې دي چې له خولۍ څخه کار واخلي خو هلکانو ته دا خولۍ زیاتې دي او انجونې بیا څادر په سر کوي یا ټیکري په سر کوي خو ځینې وختونه بیا له خولیو څخه هم ګټه اخلي انجونې هم نو تاسې څو ډوله خولۍ لرئ او په کور کې مو څو ډوله خولۍ دي دې خولیو عکسونه له موږ سره په کومنټ کې شریک کړئ نومونه یا عکسونه اوس به راسو په لومړي ډول باندې به خبرې وکړو چې څه شی ده پکول پکول سی دا دوه ډوله ده او دا لومړنی ډول سی دا د پوستکي نه د څارویو له پوستکو نه جوړیږي سی دا د یخنۍ د مخنیوي لپاره ده او د دې نوم څه شی ده تلپک ده د دې ځانګړی نوم څه شی ده تلپک ده او بل ډول چې ده وړین ټوکر ده سی دا بیا ګرد په کول دی او د اسانی لپاره ډیر زیات خلک کاروي د مثال په ډول کله چې دغه په ډیر اسانی سره په سر کې نو مجاهدینو د جهاد په وخت کې له دې څخه ډیر زیات کار اخیستل او چې د دې په کولونو د جوړولو اصلي مرکزونه سي دي نورستان او چترال دي او ښځې او نجونې د شغنان په سیمه کې ډیرې ښایسته او ډیرې ظریفې دغه ډیر ظریف په کولونه جوړوي سی غوی ته بیا گیدک وای یعنی نوم یو چی ده گیدک ده بل ډول چې ده دویم ډول د خولیو څخه د قرقلي خولۍ دي قرقل حتما تاسې نوم یې اورېدلی د سیده د وري له پوستکي څخه جوړیږي او دا زیاتره یا ډیری د سینګال لپاره کارول کېږي دغه پوستکی چې هر څومره ګلداره وي ښایسته وي هماغومره یې قیمت لوړ وي او دا سیده بیا په رنګارنګو رنګونو باندې پیدا کېږي سي هغه کبوتچه ده شوتوري ده تور ده په همدې ترتیب سره په ځینو نور رنګونه دي سي په دې برخه کې ځکه سي دا د وري له پوستکي نه جوړیږي نو دغه هغه کسان چې څاروي پالي او یا هم هغه کسان چې دغه څاروي لري بیا دوی په دې باندې پوهیږي سي کوم پسه له کوم ډول میږې سره یو ځای کړئ تر څو د وری پیدا سي او په زړه پورې رنګ ولري نو د دې لپاره سي دغه د وري د پوستکي ګلان په وروسته له زیږېدو نه لږ زره خرابیږي یا وروسته له دې سي د پیدا سي ګلان د پوستکي خرابیږي نو ځینې وختونه دوی د وری د مور په نس کې یعنی کله سي دغه میږه وری ولري نو دغه میږه حلالوي او وری یې له نس څخه باسي تر څو د دې پوستکی واخلي او هغه ښکلا سي لري هغه له منځه لاړ نه سي سیدا بیا نوم یې ورته تیقر دی یعنی د ډېر ډول وری د قرقل سیدا بیا تیقر نومیږي او دا ډېر قیمتي ډول یې دی
دا برخه کې سي دغه خلک کله چې دغه برخه کې ګوري تاسو چې هغه له دنیا ته نه راغله یعنی هغه له میږي زیږولی نه سي دلته بیا هغه مور یې ورته حلاله وي او دی له نصر او باسي نو دا د خلکو په نزد ځینې خلک وایي چې دا بېرحمي ده واقعا هم بېرحمي ده نو د یو قیمتي څیز لپاره یا د یو سینګار خولۍ لپاره سینګاري خولۍ لپاره که موږ داسې کار وکړو بیا دا د انسانیت نه لرې خبره ده خو بیا هم څاروي دي خو په څارویو بیا بېرحمي نه ده په کار چې موږ راسو او په دې څارویو باندې بېرحمي وکړو دریم ډول چې پرې خبرې غواړو وکړو هغه د کندهارۍ ازبکۍ او هزارګۍ خولۍ دي چې کندهارۍ په اوس وختونو کې ډېرې زیاتې موړ سوي دي یا هم ډېر زیات خوښوونکي لري او په بېلابېلو ډولونو باندې پیدا کیږي سی دیتا نوم یې ورکړی دی تعقین نوم یې ورکړی دی سینخی ټوکر دی او ګلدوزی ده او دا زیاتره په دې منطقو کې سی اندراب چاپ او تخار کې په دې کې ډېرې زیاتې مشهورې دي او دیتا یو بل نوم یې ورکړی دی د چش په نامه دی چکندوزی یا تاقین په نامه یور کړی چې دې ته ښکلا وربخي ګلدوزی پرې کوي او د کندهارۍ خولیو ته بیا دوی چې وایي د کندهارۍ په خولیو باندې دوی ځینې مهرې یا ستارې لګوي سي دا کار یعنی د کندهارۍ خولۍ د جوړونکو مرکز کوم ځای دی فراه او نیمروز دی دلته جوړیږي او دا ډېرې ښایسته ګلدوزی کیږي زرتار کیږي سي په دې کې بیا ډېری برخې یا هم ډېری داسې ښایسته خولۍ جوړوي سي عینی هم یې پکې یا هم مثلا خال یې پکې او ډېرې ښایسته ګلدوزی کیږي ځکه دومره ډېر شهرت لري او خلک یې ډېر خوښوونکي دي څلورم ډول د دې خولۍ نه دی نور په څادر باندې خبرې کوو سي له یو له هغو څادرونو څخه لونګۍ ده لونګۍ تاسې حتما پېژنئ دغه لونګۍ سي ده بېلابېل نوم نمونه لري د مثال په ډول دستار پټکی پګړۍ سله لنګوټه امامه دا ټول نمونه دې لنګۍ ته کارول کیږي هر څوک په هماغه ځانګړې لهجه باندې ورته نوم اخلي او داسې ده یوه ځانګړې خولۍ لري چې له دې ځانګړې خولۍ سره په سر کیږي او پخوا سي وو دغه لنګۍ به د سان او ململ له تکو نه جوړېده خو اوس مهال بیا دې ته رنګارنګ ټکې راوتلي دي او له هر ډول ټکو څخه لونګۍ جوړوي دغه لونګۍ چې دی تقریبا له څلورو تر پنځه متره پورې اوږدوالی لري او له پنځوسو نه تر شپېتو مترو پورې پلنوالی لري چې بیا دا خاص ټوکر لري او ځینې مثلا وړین ټوکر دي ځینې سندین ټوکران دي او ځینې وریښمي لونګۍ دي چې ډېر زیات خوښوونکي لري او ډېر زیات بېلابېل ولایتونو کې له دې څخه کار اخیستل کیږي د مثال په ډول په پکتیا کې پکتیکا کې خوست قندهار مزار شریف میدان وردګ غزنی مقر کټواس په دې برخو کې ډېر زیات خلک له دې دستارونو څخه یا هم له دې لونګیو څخه ډېر زیات کار اخلي او بل دا چې ده له ډول ډول ټوکرانو څخه موږ وویل سي جوړیږي او دغه روحانیون او دیني عالمان سي دي دوی بیا له تور او سپینو په ټوکیو څخه کار اخلي یعنی تو یا هم ټول تور یا ټول شی سپین یې سي دغه لونګیو څخه بیا دوی کار اخلي خو بیا په دا نورو ولایتونو کې سي ده مثلا د کټواز لونګۍ ډېره زیاته مشهوره ده چې ژیړ رنګ لري یوه جیګه شمله لري او خولۍ یې هم ډېره زیاته ښایسته ده او غټه تړله کیږي خو بیا دا لونګۍ چې ده اصل کې زموږ او د تاسې هغه اصلي دود او فرهنګ دی خو بیا په اداري برخو کې په ښوونځیو کې په پوهنتونونو کې بیا له دې نه کار نه اخیستل کیږي له لونګۍ نه وروسته څادري ده یا هم چې چادري چادري نوم مو حتما او هرومرو اورېدلی دغه څادري سي ده د ستر او حجاب لپاره یو ډول جامه یا یو ډول څادر دی چې په کلیو او ښارونو کې له دې څخه ډېر زیات کار اخیستل کیږي په پخوا وختونو کې البته او دا
ډیر قیمتي وو په پخوا وختونو کې ځکه چې ټولو به ورڅخه کار اخیستل خو اوس مهال ډیر کمې دي چې له دې څادرۍ څخه یا له چادري څخه کار واخلي او داسې د بیلابیل ډولونه لري دغه چادري سي د بیلابیل ډولونه لري او رنګارنګ جوړیږي سي ځینې وختونو د کې ګلدوزي کېږي ګلدوزي چیرته یا په کومه برخه کې کېږي دا خو هماغه څه داسې مثلا د سر په برخه کې یوه خولۍ رقمه ده او بیا په دې خولۍ باندې هغه ګلدوزي ورته کوي او هغه برخه سي د مخ باندې راولېږي او یا هم سترګې پټوي هغه برخه یې هم ګلدوزي کوي او هغه داسې جالۍ رقمه جوړوي تر څو هغه مېرمنې سي دغه څادري اغوندي نو هغه مخامخ شیان یا هم لاندې د پښو لاندې شیان هغه وګوري او لاره ورته معلومه سي بیلابیل رنګونه هم لري تورې سپینې ژیړې نسواري آبي یا شنې دا ډول څادرۍ له دې ډول رنګونو څخه جوړیږي کوت کوت یې یعنې ډېر ښایسته چینداره یي او په همدې ترتیب سره یو وخت کې ډېرې د دې لپاره چې د کوچنیو نجونو به له دې څادرۍ سره ډېره مینه ښودله بیا به یې کوچني کوچني چادریانې هم جوړې کړې وه او هغه ماشومې ته به چې په سر کولې ډېرې ښایسته به ښکارېدلې چې دا بیا د مېرمنو لپاره له سر نه نیولې تر پښو پورې دا یو ډول حجاب رقمه کېږي چې هماغه ټول بدن یې ورته پټوي چې له دې څادریو څخه بیا په اداري برخو کې په ښوونځیو کې او په پوهنتونونو کې کار نه اخیستل کېږي شپږم برخه کې شپږم څادر چې دی چې غواړو پرې خبرې وکړو هغه څادر ټیکری دی یا هم پوړونی دی چې بیلابیل نومونه ورته اخیستل کېږي مثلا زه اکثر ورته چې وایم ټیکری وایم چې دا دې ته ټیکری وایي چې دا ټیکری چې دي بیلابیل دي او په آسیایي او اسلامي هیوادونو کې ډېر زیات دي یعنې ډېر زیات خلک له دې نه کار اخلي په کور او بهر کې له دې نه کار اخلي څو متره تیکه وي یا څو متره رخت وي چې له هماغه ده چې په سر کوي او حجاب هم ورسره کېږي په ډېرو ښایسته او بیلابیلو رنګونو دا پیدا کېږي دا ټیکري چې دي او بیلابیل ډولونه هم لري که هر ډول مثلا افغاني وګورو مثلا پکې ګلدوزي کوي چرمي پکې چرمي نه خو مثلا فیتې رنګارنګ فیتې پکې کاروي مثلا عینۍ پکې کاروي مرۍ پکې کاروي په همدې ډول سره ګلدوزي پکې کوي چې دا د نجونو او ښځې یا هم د نجونو او ښځو لپاره ډېر یو د ستر او د حجاب څیز دی چې تل یې باید ولري او د دې اندازه او څرنګوالی چې د هغه بیلابیل دي مختلفه دي ډول ډول دي د هر چا سي هر ډول خوښې د هر رنګ یې خوښې ده په هماغه ډول او په هماغه رنګ باندې هماغه ټیکری په سره وي چې تاسې هم که ویډیوګانې تعقیب کړي لیدلي به مو وي چې زه درته رنګارنګ ټیکریو کې درس درکوم نو دا و زموږ او د تاسې لوست نن موږ او تاسې راغلو په څه باندې هم خبرې وکړې په د خولۍ او د څادر په ډولونو باندې مو خبرې وکړې چې له هغه جملې څخه پکول د قرقلي خولۍ ډولونه کندهاري ازبکي او هزارګۍ خولۍ لونګۍ څادري او څادر یا ټیکری مو وپیژندل مطمئنه یم یا هم ډاډه یم چې تاسو لوست زده کړی دی او د لوست ښې زده کړې لپاره به د ویډیو له ډسکرپشن څخه د کتاب پی ډي اف هرومرو لاسته راوړئ یو ځلې به دغه برخه لولئ او تاسو به بیا راسئ او هغه خولۍ چې تاسې جوړوئ یا هم ځینې نورې خولۍ دي مثلا د جومات لپاره یا هم دغه سپینې اوس مهال سي ماشیني خولۍ راوتلې دي په دې هکله کولی سي چې راسره معلومات شریکوي یا هم داسې خولۍ چې تاسې په کورونو کې یا هم په خپلو ګاونډو سیمو کې یې لرئ او ما درته نه یې ویلي یا زه پرې ملګري مو داسې حس کوي چې دا نوې خولۍ ګانې دي نو د هغې عکسونه به او د هغې په اړه معلومات به له موږ سره په کومنټونو کې شریک کړئ او د ارزونې پوښتنې به هم ځواب کړئ تر بیا چې زه راځم تاسو ته یو ښکلی او په زړه پورې بل لوست درته وړاندې کوم تاسو په پاک څښتن ته الله سپارم هلا مو مل